السلام علیکم سمی الله ما دا وخت حاضر یم بشاپور کې خپل پیج نیچر ویت سمینا او منګ نن چې دلته ناستیو نو نن منګ په ډاکټر خان مشن چې ده پاغې ناستیو چې اول روډ او بے اوټو نو د دې کړي کې چې نو دا زم ما دریم پروګرام دی اول په کروڑا کې شه ده بے په کروڑی اړي شاپور کې شه ده اوس دا وخت منګ ولندر راډه کې ناستیو دا زمنګ د کروڑی نه والا اجمیر پورې 24 کیلومتر روډ دی او دا په 24 کالو کې جوړ نشو وخ په وخت چې دین او سیاسي خلکو وادي وکړلی او اعلانات وکړل خو زمونږ د روډ څخه حل راو نه وته دلته موږ سره ډرایوران رونه نه ستي راځي هغه نه لک ته پوس کو د دې روډ باره کې چې هغه سوي شیرا جی بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ مشرانو کشرانو رونو تاسو مونږ ډیر شکریا ادا کوو چې تاسو مونږ راغله او زمونږ خبر واغیستو خو د روډ باره کې بزدا وې ما چې کوم یو راځي نو موږ سره پوه شو دا موعدي کیږي دا د والي سواد ته وخت روډ دی هغه زول روډ چریږي سپا کې پوه شولې خوړ وړلې نوې روډ دو څوک چې راشي سروې وکړي ټانډرې وکړي وی ټانډرې په پلاني وخت کې وشو او پلانې وشو د دې بدا کټای کیږي او د دې بدا پوه شي تارکول کیږي نه په دې تارکول شته نه په دې پوه شي کټای شته روډ تنګ هم دی روډ پوه شولې خوړ وړلې داسې خلک دی دا زموږ لډران نه شي دلته ته موږ شاباشي وو او په منډه سره پوه شوې لګیو کته پورته جنډې به دو سر موږ وهو خو دې زموږ د روډ اس دغه ونه کو چې راځي غټان خلک نو دې په دغه باندې راشي په لینکوزرو او په دې شیانو کې ځنه ښه ښکلي راشي دې ته د روډ احساس دې ته به اله روډ احساس شوشي چې زما غریب سره کینی هغه که هر لیډر دی هر دغه چې دی زموږ دغه چانه دا دغه نشتي چې پلانې کار کوي پلانې نه کوي زموږ دغه سر دا کار نشتي دا په دغه خبره هغه پوخانی هغه قچر به نه چلېده قچر د هغه کمپلیټ د قچر ولار ده د انسانانو په انساني حقوق سره کې پیمانه دیم چې لگا هغه پوخانی هغه د مشرانو د وخت هغه قصې چې سره وړي کنه چې د قچر ولار زمنګ دار کانه دار چې د کمپلیټ د قچر قابل دی دار او د انساني دغه قابل نه دی دا لاوډ باره کې خبر او کته تاسو مته تکلیف دی ته دومره تکلیف نه مهمان دو گھنٹے والا نہیں منگا کروڑی بول لے گی اور جو کروڑے نہ والا دو دو گھنٹے والا اندر بول لے گی ڈر زیاد ہاں ٹول کر حکومت تا یہ میں زمین دا روڈ جوڑ چھڑی رکھ خبر ہے یار موٹر سائیکل یو پیرا دے سی پکار دا چمنگا سو کار کے اگل اٹھ ور کو نو نیکسٹ پہ ہم دغ سی کی گی پکارونو با قسم پہ کی گی چ سو کار کے دلته دغه سی روایت دی د پوخانی نه چې بس پیپونه میپونه ورکړی شي او خلکو لپاره هغه ټایم باندې روټ کچا روټ جوړ کړی شي او قسم پی شي مینې شي او بیا دلته څوک په سترګو نه ویني چې هغه سړی څه شو او دغسې په دې روډ باندې مونږ ګرځو را ګرځو او دغه سیستم د مخکینی نه شروع دی او جاری دی دا نن زمنګ پروګرام اول روډ به اوټو تاسو واورې د ولندر د اډي خلک هم ډرایوران هم او سره سورلی مو اورې دی په لار تاسو خلک هم اورې دنو پرایورټي بیسز منی چې د دې روډ غم دی وکړې شي او دا خلک چې دینو دا دي نور د تکلیف نه د مکړې شي دا لاري چې دی دا فاصلې چې دی دا دی ورته رالنډي شي د ټولو کتون کو ډیره مننه کوم خا دا و بعد سید الله پامن